دلته په دې دښته کې د ورسته او جنگ جګړو له کابله د بیلا بیل ورسوالي را کډه شوی کډوال ژوند کوي. دوی وې د جګړو له کبره ترې ډکې مینې پاتې شوی او د سر خوندیتوب په موخه له نام نو سیمو د دښته کې ژوند یې غوره کړی. دغه کډوال وای اوس مهال د سولې بین افغاني خبراتورو مړې هیلې راټوکولې او که سوله وشي نو بیرته به خپلو مینو ته ورستانه شي. دسې حالات په موږ راغی چې په تناره کې د اور په لمبو کې سار شو او وروره په یو څادر په یو واسکټ یو جوړ جامو کې راووتو. هر څه به هملته پاتې سو. کورونه اوس و درګاګانې ورانې دي, کورونه وران دي, سرپنام هغلته هلته خرابه سوه. دلته چې راغلو دلته خیمې ودرولې, ترپلې ودرولې. موږ دا زموږ حکومت دی, دا زموږ مشران دي, دا زموږ امیران دي. په موږ باندې برخم وکړي. موږ چې دې دښتې ته راغلو یوه تاسپه دي آرامه چې موږ باندې څوک یوه روپۍ شفقت نه کوي, رخم نه راباندې کوي. راشي دلته راشي وروره, نور بېرته لاړ شي. موږ په تمه چې دورې به کومک کېږي, دورې کېږي او د حکومت دې موږ دا هیله ده چې موږ سره دې وروره مرستې وکړي, موږ سره دې کومک وکړي. دا څلوېښت کاله مخکې بیا هم نه خو پرېده بیا دا اوس وخت کې ور پسلي کې دایش رماندل وو ته څوک وبوم راوړو ور چانه څپلۍ پات شو چانه کالي پات شو کالي مالیا شه دا هم په سترګو ونل د ور راوړو په دې پردو یو کامو را ننوتو ځکه پچی راګام د دې ولسوالۍ سره یوه ساحه ده دې ته ملک پانه راوړه دې کې مونږ داسې یو هغه تېرې کړې یو سر کال تېر کړه نور دګیا دلته خونپور اوسو چې خونپور اوسو د یار د خدای په مرسته بیا د یار دوست په مرسته دې ډاک ته راغلو سراغلو دې ځای کې خو مې زما خیمې ودرولې تراټ پسې بادر نه واخېست هغه به وشکه خدای چېرته وي غور دا بل به م را کې خور هغه که خو دلته موږ داسې وخت تېر کړ چې د سړو د تکلیف سره بیا ما یو بچوړه زوی و د الوا ډې ګران شی دی دا ځم د ډاکې پرېښود نو پلاره په دې نستۍ خو م نه سره سېده تنګ سر لوټاوسه. دوی وایي چې تر دې وړاندې په خپلو سیمو کې ښه استوګنځایونه هوسا ژوند درلود خو د جګړو او نامنیو له امله ډېرې قرباني ورکړې او اوس له خپل کلي او ملکیتونو لرې په ناسم وضعیت کې ژوند کوي. دوی پر حکومت او طالبانو غږ وکړ چې د سولې خبرو تر څنګ د جګړه ودروي, سوله دې وکړي تر څو د دوی په څیر خلک بیرته خپل عادي ژوند غوره کړي. نو موږ دې ته خوشحاله یو ورځ خالق تعالی موږ ته دا وطن جوړ کړي, موږ ته خدای سوله راولي, امن راسي, موږ ته د خیر فیصله وسي, موږ ته د خدای پر رضایي, بیا نبی پر رضایي, بیا قرآن پر رضایي, بیا ملت پر رضایي. موږ دغه سوله غواړو. نو د چا بچی په کار ده, نو د چا چوکۍ په کار ده. موږ غریب خلک یو, موږ کوم د خره وو د وزي او بیا موږ دغه تمه لرو. په صلاح ورې دي, په زره او کورونا غري دي, مختلف ولسوالۍ نه راغلي دي, د وزیرو تنګي نه, د جوکان نه, اسارک نه, د تورې بوړې نه ډیر زیات راغلي. په دغه ساحه کې اسلام اخیل تقریبا 15000 کورونه دي, نور د مختلفو ولسوالو علاده له بیل بیل قومونه راغلي دي او موږ ډیر منډې وکړلې په ریاستونو باندې, په ادارو باندې. هیڅ هم کومکونه کالا پاکو ځا سول راولې دي, سول وسوره وشه خدای دې خیر سوله کې الله دې سولو کې خپل کورو ته بلار شو دي. خو هیڅ ومنه شل ځکه چې دا درې سلور کلو کې څو نه کړ. په دغه وخت کې به څه وکي موږ را کړه سوي د دایښ په وخت کې تقریبونه تیر کړ را کړه سوي او په دغه دښته باندې پراته یو. دا اوس په نن سبا باندې موږ باندې خو انقلاب تیر سو, د انقلاب زوندونه وکړه, بچیان هم بې تعلیمه پاتې سو, مدرسې هم ونه لیدې, داسې خره غوی لوی سو. اوس د خره غوی زوند هم نه ساتي. موږ انډې وجه نه هغه خواړه ته واچو وی خوري. موږ داسې امید لرو که دغه تیر عمر خو هم تیر سه, که باقي دا جوړې خدای وکړي او دغه ته امید لرو که د موږ بچیان دا واړه پامیلونه هم یعنی اوس دې نه ایسي په مدرسو او په مکتبونه راته جوړ شي, دې ته ورسیږي دغه باقي ژوند دې موږ سیخ سیم صحیح ده. دا په داسې حال کې ده چې طالبانو د قطر دفتر ویان ډاکټر محمد نعیم او د دولتي مذاکراتي ټیم غړي نادر نادری لخوا تیر ماښام دوی میناست وروسته ګډه خبر پاڼه خپره شوې ده. په خبر پاڼه کې راغلي سه شمه مازیګر څلورې مې بجې د بین الافغاني مذاکراتو د ټیمونو ترمنځ عمومي ناسته ترسره شوه. سرچینې زیاته کړې دواړه ټیمونو مشرانو خپل ویناوي واورولې او سپارښتنه وکړه چې تماس ګروپونه هر کله د ناسو طرزالعمل او توسیموقات په اړه پاتې کار نهایي کړي. له هغې وروسته به د مذاکراتو اجنډا په اړه ناسته هم ترسره کړي. په خبر پاڼه کې راغلي د راتلونکو ناسو طرزالعمل پر اکثره مواردو توافق شوی او کومه برخه ورپاتې ده. لکه څرنګه چې تاسو په جریان کې یاست چې د افغانستان د سولې موضوع و ډېر نهایي او پړاو ته رسېدلې ده. د افغانستان ولسونه, د افغانستان شخصیتونه, د افغانستان حکومت په دې لټه کې دی چې افغانستان یو دایمي او باعزته سولې ته ورسیږي. او تاسو ته معلومه ده چې یو مهم پړاو یې د بندیانو خلاصونو یو قدم, ډیر مهم قدم و چې دا موضوع د حکومت او طالبان تر مابین حل شوه.
دواړو ټیمونو ویل چې په ناسته کې دواړو ټیمونو لخوا دوه د کسان د ارتباط او تماس لپاره وټاکل شول، خو د کسانو نومونه نه دي په ډاګه شوي. خو یو بل سرچینې ویل چې ارتباط دا کسان ډاکټر محمد نعیم او نادر نادری دي. د غراس په خبر پاڼه کې راغلي چې دواړه مشرانو په ناستو کې د خبرو پر مهال د زغم او تحمل سپارښتنه وکړه. د یادونې وړ ده چې تېرې شمې په ورځ د بین الافغاني مذاکراتو تر رسمي پرانیستې مراسم وروسته دا دواړو ډلو ترمنځ د تخنیکي کمیټې درې مناسبه چې ترسره کیږي.